ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل د لړم په شپږویشتمه ننګرهار پوهنتون کې د نجونو لیلې د جوړېدو له چارو لیدنه او څارنه وکړه. نوموړي د پوهنتون مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د لیلې د جوړېدو له چارو دوامداره څارنه وکړي تر څو په ټاکل شوي وخت او ښه کیفیت سره جوړ شي. همداراز د ترسره شوو کارونو ښه ارزونه وکړه او د شرکت مسؤلینو ته یې د کارونو په ښه ډول ترسره کېدو کې سپارښتنه وکړه. ننګرهار ولی همداراز په ورته وخت کې د پوهنتون رئیس او استادانو سره د دوی د یو شمېر ستونزو او غوښتنو اورېدو او د حل په موخه ناسته وکړه چې مسؤلینو ته یې په ټولو چارو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ.